Assalamu alaikum. I hope you all will be fine and enjoying your days. زیات ملګرو ما ته SMS وکړو، زیات راته کار وکړو چې یار موږ به مایکروسافټ کوم پرایم منسټر لیپټاپ سکیم چې دی پای کې موږ خپل مایکروسافټ کوم رجسټر ورژن چې دا به موږ څنګه انسټالو. نو نن به موږ په دې خبره کوو چې how to install Microsoft Register Office 365 and Prime Minister Laptop. نو راځي چې زو د ټول نه مخکې به مونږ له خپل جیمیل ته تلل پکاري. په جیمیل کې به مونږ ته یو داسې SMS راغلی وي، دا پروجیکټ ډایرکټر MS Office دا. دلته کې چې مونږ لاړ شو دا مونږ اوپن کو، چې دا اوپن کو نو دلته کې به تاسو ته خپل رجسټر چې کوم آی ډي د تاسو لیدای شئ دلته ټو اکټیویټ دا ستاسو آی ډي ده او هم د دې سره لاندې ستاسو خپل پاسورډ هم راغلی وي. نو دا تاسو انسټال کولی هم شئ، کاپي کولی هم شئ دې ځای نه. فرض که ما دا کاپي کو، سوري دا ما دې ځای نه کاپي کو. اوس په لاړ شئ تاسو دلته او دلته کې به تاسو ولیکئ مایکروسافټ ساین ان. دا دلته کې راغی تاسو ته، دلته کې تاسو دا لیدای شئ ما پښتو لینګویج دا کړی، تاسو ته دا راتلی شي. نو دلته کې به تاسو انټر شئ. کل بیجا بای دلته تاسو په دې سایټ کې کتای شئ چې ساین ان ټو یور اکاونټ. نو راځئ چې موږ دې ته انټر شو. دلته کې اوس هماغه ایمیل چې ما خپل کاپي کړو دلته مې پیسټ کو، همدا به نیکسټ ووهئ. سوري یار واپس ټرای وکړو. مایکروسافټ آفیس 365 لاګین. دا تاسو ته ډایرکټ راغی. په دې طریقه هم تاسو دې ته انټر کېدای شئ. دلته کې ساین ان کوئ. اوس دلته کې بیا هم خپل ایمیل کاپي کو، انټر شئ. همدا وینئ تاسو ته هایر ایجوکیشن چې کوم لوګو ده تاسو لیدای شئ. هم اوس خپل چې تاسو دې سره لاندې کوم پاسورډ وي هغه ورته انټر کړئ. یار شاید پاسورډ غلط و، ما کیپس لاک آن کړو. اوس دلته کې تاسو نه تپوس کولی شئ پرس که ډونټ شو اګین، پرس که تاسو وایئ چې او زه لاګین یم بس ټیک ده، که نه وي بس بیا ټیک ده. اوس دلته کې تاسو لیدای شئ زما نوم راغی، صحیح شو.
دلته کې ویلکم ټیک شو. اوس دلته کې تاسو په دې سایټ کې لیدای شئ دلته څه لیکلی انسټال اپس نور د هم شته خو زمونږ صرف د دې سره کار دی نو موږ به دا کلیک کوو. تاسو لیدای شئ چېرته دا سیو کول غواړئ فرض که دا زه په ډیسکټاپ سیو کول غواړم دا سیو شو دا یې دا روان دی ډاونلوډینګ کوي. لږ ویټ کوو. بل دا چې دا سافټویر 5.4 MB دی وړوکی سافټویر دی ستاسو نټ تیز وي تاسو سیکنډ کې هم ډاونلوډ کولی شئ چونکې ما سره نټ لږه مسله ده نو دې له وجې نه لږ سلو یو. مسله دې ځکه پورې ټول کولی شي خو مسله دې نه وروسته سټارټ کېږي چې کله مونږ دا انسټال کوو او دا نه انسټالیږي نو له دې د وجې نه زیات ملګري دا و چې یار دا خو نه انسټالیږي دا هم څنګه انسټالو نو راځئ چې دا انسټال کړو. دا وشو مونږ به لاړ شو ډیسکټاپ ته په ډیسکټاپ کې دا دی راغلی دی نو دا به مونږ ډبل کلیک سره آن کړو. اوپن شو اوپن دا رن وهئ دا بس لوډینګ کوي. وی هیو فاوند دلته کې زیات ملګرو ته دا SMS راځي دا راځي دلته کې ګوره تاسو ته دا وایي چې کلیک ټو رن when we start don't go for this version ٹھیک شو. آلریډي ستاسو سره مایکروسافټ پروفیشنل 2016 انسټال دی نو دا مسله هم دې ځای کې جوړیږي نو راځئ اوس به موږ خپل مایکروسافټ څنګه ان انسټالو نو هغه چل درته ښیم. دا کوم ځای کې نه به انسټالو لاړ به شو سرچ ته سرچ کې به مونږ لاړ شو کنټرول پینل ته دا هم سلیکټ کو. په دې کې تاسو زیات څه نه شئ کولی دلته کې هم صرف ان انسټال ووهئ ان انسټال پروګرام دا تاسو لیدای شئ پروګرام ان فیچرز کې دی نو هم دا به مونږ ووو ٹھیک شو. اوس په دې کې اوس مونږ له څه ان انسټال کول پکار دي فرض که مونږ له مایکروسافټ 2016 چې دا مونږ ان انسټال کو نو تاسو سره خپل اپس کوم رجسټر اپس کوم ورژن چې دی دا به سټارټ شي نو هم دا اسانه طریقه ده هیڅ ګران پکې نشته نو په دې ځای کې خلک لږ کنفیوز کېږي زیات سټوډنټس زیات ملګري دې ځای کنفیوز شي چې مونږ له څه کول پکار دي نو همدغه اسانه طریقه ده. سلام.